دا پر او د دین اسلام د پر مخک در در په ګروپونو کې شیر کې ټول دنیا مسلمانانو امت مسلمه ته ورسي ډیر مننه خپل ځان خیال ساتي السلام علیکم زم سفر او تاسو ملګری عمرګرو نن سر یو ویډیو شو کوم په دین مین او په اسلام باندې کوم مین خلک ته بسم الله الرحمن الرحیم د ماډر قدر مند عزت مند مشرانو قدردان مسلمانانو او بلکې ټول امت مسلمه په جمع السلام علیکم ملګرو زنن صدا سی ویډیو شیر کول غواړم چې په دین اسلام څوک مېنی ان شاء الله دا ویډیو وزر زر د دې خورکې د بادرې د پر په پنځه پنځه ګروپونو کې کم سے کم غړ ګروپونو کې شیر کوم ملګرو په دې عرب ملک تاسو وینئ دا یو خورکې ورغلی دا او په دغه شاب کې چې د بوتان ځای په ځای چې دی رالی او ماته یې او سنت ابراهیم چې دی ماشاءالله ژوندی کنو افرین او شاباش ما سره داسې الفاظ نشه چې د خوراکۍ لپاره ادا کړم ملګرو تاسو چې په کمنټ په ذریعه د خوراکۍ تسلی کړی شئ د شاباسي په ذریعه د خراج تحسین په ذریعه نو چې هر څه وسلی کړی شئ په دین اسلام مین مسلمانانو ورونو همدغسې کار پکار دی چې دغسې څوک بوتان دغه کوي او داسې شاپونو ته روینو هغه ختمول پکار دي ولې په اسلامي ملک په عرب ملک دغسې بوتان په غټ شاپ کې د پراتو او دی چورو چورو کړو مات ماتې که افرین ویل ډن شاباس په دین اسلام مین خوراکۍ تاسو ته سلام پېښ کوم ډېر مننه دا ویډیو چې دا شیر کوي او چې دا زمون هر یو مسلمان ورته دا ویډیو چې دا ورسي ډېر زیاته د عبرت یو ویډیو ده بوتان دا زنانه چې کوم دومره یو نړیوال کاری کړی دی د عبرت کاری کړی دی بوتان چې ماته نو دا ویډیو چې زرته زره شیر کوي چې څومره تاسو شیر کولای شئ د دین لپاره او د مسلمانانو لپاره چې هر یو مسلمان ته زمونږ دا ویډیو چې ورسي